اي زما خوگا وطن خام خادي جوړوم دوا دا پورا کوم سپيري دخت د کابل خرولې د زرغونتیاری اصل لوري د قرغې بند په لوړ غونډیو چې څه مو دوړان دي د اوبو د وزیرمې او د ونو د خړو په سیستم خر پیل شوی وو لا هم روان دی. د کابل خرولې د زرغونتیاری سوای چې د یاد سیمې د پراختیا لپاره په ورستوي کې دا 2.5 میلیون لیټر اوبه ځایون کې زیرمه جوړه شوې ده. اوس مهال دا 3500 متره په اوږدوالي دا خړوب سیستم د پایپ تیرولو کار روان دی چې د اوبو له دې زیرمې به دا 40 شیردنو له لارې 4500 متره مربع ځمکه او 5500 ونې خړوب کیږي. د اوبو دا زیرمه د قرغې بند په یوه لوړه غونډۍ جوړه شوې ده چې د واټر پمپ په وسیله به ورته اوبه پورته کیږي او وروسته به په معیاري توګه ورڅیرمې سیمې خړوب کوي. دلته ډېرې زیاتې ونې دي، بوټي دي او د دې علاقې ښکلا جوړه کړې. د هغې لپاره د اوبو څه ترتیب نه و. دلته یوه ذخیره موږ جوړه کړه، درې میاشتې کېږي چې شروع کړې یوه ذخیره جوړه کړه. د دې ذخیرې لاندې په ګیر چاپیر د کرغې چې کمې تپې دي دغه ټولې د دې ذخیرې نه لاندې دي. دا ټول مساحت چې دلته د دې ذخیرې لاندې ده ابیاري کېږي، دا تقریبا 4.5 لک متره مربع ځمکه خړوبېږي دلته د دې نه. همدغه رنګې مجموعي ونې دلته تقریبا 50000 او 1500 ونې دلته خړوبېږي. حجم د ذخیرې چې دا موږ جوړه کړه تقریبا 2.5 میلیون لیټر اوبه دا جي او منبع د اوبو هغه کرغه او یا بدیل کې دي ته موږ خپلې ساګانې په پلان کې نیولې دي. د زرغونتیا ریاست د رئیس په وینا دوی پلان لري چې د نیالګۍ کینولو په موسم کې لسګونه زره میوه لرونکي او غیر میوه لرونکي ونې کینوي او د دې زیرمې له لارې خړوب کړي. کابل خرولې پلان لري څو د قرغې بند سیمه په یوه لویه تفریحي او زرغونه سیمه بدله کړي. په همدې موخه به په راتلونکي کې څو څاګانې نورې هم وکیندل شي. دښتې به دې ګرانه په ګلونو بدلوم دوا دا پوره.